سرمان زما پاتې سو ګور ام لوګر او پختې خاطر شا خالا تا خاص په هیر شه درنا زما زابلو لشکر ګر تر شا د نورستان تر بهر لکرم فاریا خاص دی بل خو تا خار کولې دې لن تل تا باندې نه درتم خار ته فارس نه مهر کولې دې